ملګرو خو ډېر ښه کلامونه ووې او انشاءالله چې ښه ملګري پاتې هم دي، هغونه به هم کلامونه وورو او زموږ شعرونه به څه وي، خو هسې ټکي مو را یو ځای کړي دي. ستاسو په معیار به پوره هم نه وي، خو بیا هم هغه خپل وار به تېر کړمه چې شعرونه دي چې که دا خبره لږه سپینه وشي ډېر به ښه وي، که دا خبره لږه سپینه وشي ډېر به ښه وي، زما او ستا که چېرته مینه وشي ډېر به ښه وي، که دا خبره لږه سپینه وشي ډېر به ښه وي، زما او ستا که چېرته مینه وشي ډېر به ښه وي. او منم زمونږ د رشتې نه څوک انکار نه کړي، خو منم زمونږ د رشتې نه څوک انکار نه کړي، خو مورې که هغه لونګینه وشي ډېر به ښه وي. منم زمونږ د رشتې نه څوک انکار نه کړي، خو مورې که هغه لونګینه وشي ډېر به ښه وي. او پیسې هم نشته دی، څو میاشتو نه روغتون کې پروت دی، پیسې هم نشته دی، څو میاشتو نه روغتون کې پروت دی، مري که د حاجي لره مې وینه وشي ډېر به ښه وي. او کومه واده چې د راتلو ستا مازدیګر کړې ده، کومه واده چې د راتلو ستا مازدیګر کړې ده، ګوره که دا د ماسپښینه وشي ډېر به ښه وي. کومه واده چې د راتلو ستا مازدیګر کړې ده، ګوره که دا د ماسپښینه وشي ډېر به ښه وي. او روانو تلو په ټوله لار خبرې نه ختمېدې، روانو تلو په ټوله لار خبرې نه ختمېدې، ملګرو نن زما د یار خبرې نه ختمېدې. او ګلرنګې خدای خبر چې تا ورته نن څه ویلي، ګلرنګې خدای خبر چې تا ورته نن څه ویلي، راته لګیا و چې ریبار خبرې نه ختمېدې. او هغه د پورې غر په ویښ کې درته یاد شي که نه، هغه د پورې غر په ویښ کې درته یاد شي که نه، ناست و چې لاندې د چینار خبرې نه ختمېدې. او ویل زلمی شوی دی سیال لره څه غم په کار دی، ویل زلمی شوی دی سیال لره څه غم په کار دی، مړه بېګاه خو مې د پلار خبرې نه ختمېدې. که ووتې د خولې نه مې خیرې په تا پسې، که ووتې د خولې نه مې خیرې په تا پسې، نو ستړي په مزل مې شولې خپې په تا پسې. او تپوس له ګورې ورشه بیا به دواړه لاسه مروړې، تپوس له ګورې ورشه بیا به دواړه لاسه مروړې، مین دې زنکدن شولو دغې په تا پسې. تپوس له ګورې ورشه بیا به دواړه لاسه مروړې، مین دې زنکدن شولو دغې په تا پسې. او خبرې ختمې دا د خوند کړئ، ټوټې ټوټې زړه مې پیوند کوي، یو څوک اوده مې په مړوند کوي، د کلي ټولې لارې بند کوي، زما لالی په سفر ځي چې پاتې شي نه. او سکلي بیا چرس او یا به بنګ وو، چې کوم یاران به مې تر څنګ وو، هر وخت په ما سره په جنګ وو، چې مړوندونو کې مې تنګ وو، هغه بنګړي مې اوس څنګلو له راضي نه وو. ډېره زیاته مهرباني.